چې د دې مدرسې هغې سرپرستي د هغې په لاس کې ده او د هغې شفقت او رحمت د خپل کشر رول مولانا معتصم بالله صاحب سره دی او په ډېر لږ وخت کې د هغې دې ادارې ترقي چې کومه وکړه د دې اصل سبب د هغې توجه ده. زه مولانا کفایت الله صاحب دامت برکاتهم العالیه ته بلنه او درخواست ورکوم چې هغې راشي او د علماو ته سپاسنامه او خیرالې او هرکلې ووایي او ستاسو شکریه ادا کړي او د دې نه بعد د کشرانو وړو ته ټولو ته دا درخواست دی چې د منځ کې کومې لارې دا د خالي شي او شاته دې راشي او چې کوم ماشومان مخې ته کرسو کې ناست دي دا کشران د کرسو کې مخې ته کوم کشران ناست دي دا د شاته لاړ شي چې دا مشران مخې ته راشي چې علماو ته بیان وکړي. زر ته زره پاسې بچیان دا کرسۍ چې کوم ماشومانو ډکې کړي دا شاته لاړ شي بچیا لاله شابه نه را مخې ته چې کوم ماشومان ناست دي لاړ شي. الحمد لله الذي يصرف الأحوال ويكشف العلل ويصلح العمل والصلاة والسلام على من أسس قواعد الدين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. عندما صعد على المنبر زياد بن أبيه فقال إن الجهلة الجهلة والضلالة العمياء والغي الموفي بأهله على النار ما فيه سفهاؤكم ويشتمل عليه علماؤكم من الأمور العظام التي يموت فيها الصغير ولا يتهاشى عنها الكبير كأنكم لم تقرأوا كتاب الله ولم تسمعوا ما أعده الله من الثواب الكريم لأهل طاعته والعذاب الأليم لأهل معصيته وتكونون كمن طرفت عينه الدنيا وسدت مسامعه الشهوات واختار الفانية على الباقية وتعتذرون بغير العذر وتغضون على المختلس. كل امرئ منكم يذب عن سبيله صنع من لا يخاف عاقبة ولا يرجو مآد. ما أنتم بالعلماء قد اتبعتم بالسفهاء ولم تزل ما ترككم من قيامكم دونهم حتى انتهكوا حرم الإسلام. نحن لسنا الإرهابيين الإرهاب والأمريكا والبريطانيا يدمرون مساجدنا ويقتلون صبياننا ويقتلون نساءنا ولا يتركون مساجدنا ويدمرون كل مساجد والمدارس ونحن على وشك الانتهاء. كما قال الشاعر لكل شيء إذا ما تم نقصانه فلا يغر بطيب العيش إنسانه. هي الأمور كما شاهدتها دول من سره زمن ساعته أزمانه. ما تنب فنا دادیم تا زنده شما باشی بر خاک مزار ما مشغول دعا باشی. امروز اگر طوفان بر کشتی ما افتاد ممکن که شما فارغ از غرق فنا باشی. در پیچ و شکنجه دهر و ناامید نباید شد. مردان دری وادی بشور و نوا باشی. با دست غیر اگر رسید آب زندگی از تشنگی بمرم و لبتر نمی کنم. ما عاشق گسار مهرم ما شوق فرنگ و ڈالر نمی کنم. 5 سٹار ہوٹل میں بیٹھ کر اور وزیر اعظم ہاؤس میں نرم گدیلوں پر لیٹ کر مدینہ کے اسٹیٹ بنانے والے ذہن نشین کر لے کہ مدینہ اسٹیٹ بنانے والے صرف وہ ایک ہی راستہ ہے اور وہ ہے جہاد کا راستہ. اور ہمیں زندگی کے ہر شعبے میں جہاد کرنا ہوگا. کفر کے خلاف، سامراجیت کے خلاف، جھوٹے اور منافقت پر مبنی سیاست کے خلاف، عالم کفر کے خلاف، روس کے خلاف، امریکہ کے خلاف، تمام عالم کفر کے خلاف اس وقت تک جہاد کرتے رہیں گے جب تک ہمارے ملک پاکستان میں اور ساری دنیا میں اسلامی انقلاب برپا نہ ہو. یہ بات آیا ہے دنیا پر ہم بھول بھی ہے تلوار بھی ہے یا یہاں محکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے. علماء راغلی دی زٹھول علماء تھا دکھیم علماء تھا اور دے گرچا بیل پندو راغلی مل بلو تھا زلد گمی ہر کلے وائم 2 منٹ ٹھیم رکھنے شوئے دے زلمی واری سے زلم بلا صبح سم کچھوں کی وحکم دے زٹھول مل بلو تھا دا زاندر تکور بارک ما کہ جہاندر تلوگے کھما وما علینا اللہ البلا. رضينا